الاعلى مباركه سوره چې د قران عظیم شان واتیاومه سوره ده په مکی معظمی کې را نازل شوې ده. نولس مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې لومړی آیت څخه اوري. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی ده. سبح اسم ربك الاعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي اخرج المرعى فجعله غثاء احوى. ای پیغمبر خپل وړ مرتبه پروردگار د نوم په پاکی سره ستاینه وکړه. هغه ذات چې پیدا کړی او انډول یې برابر کړی. هغه ذات چې تقدیر ښکلی بیا یې لار ښودلی. هغه شنیلي د ځمکې څخه راټوکولي بیا یې هغه وچ تور ګرځولي میده کړي دي. سنقرئک فلا تنسا الا ما شاء الله انه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر ان نفعت الذكرى. جرب قران قد اسيتوغ برتا ولولو چې بیا به ته نه هیروي پرته له هغه چې د الله خوخوي. هغه په کاره او هم په هیږي او څه چې پټ دي پر هغه هم او مونږ به تاته د آسان شریعت لار آماده کړو. نو ته نصیحت وکړه که نصیحت ګټور وي. سیذکر من یخشا ویتجنبها الاشقا الذی یصلى النار الکبرا ثم لا یموت فیها ولا یحیا. څوک چې ویریږي هغه نصیحت مني او له دې په ډډه کیږي. هغه زیات بدمرغه خلک نه مني چې ډیر لوی اور ته به لاړ شي. بیا به نه پکې مري نه به ژوندي کیږي. قد افلح من تزکا وذکر اسم ربه فصلا. برای اومنده هغه چا چې سپېڅلتیا یې غوره کړه او د خپل پروردګار نوم یې یاد کړ بیا یې لمونځ وکړ. بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. خود تاسی د دنیا ژوند خوښوي په داسې حال کې چې آخرت ډیر غوره او باقي پاتې کیدونکی دی. همدا خبره په مخکنیو راغلو صحیفو کې هم ویل شوې وه. د ابراهیم او موسی په صحیفو کې